د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازی لویک نشرې سره په خبرو کې وایي مسکو د افغانستان لپاره د یو نوي سیمه ییز فارمټ د جوړولو وړاندیز کړی دی. زمیر کابلوف زیاتوي چې مسکو د دغه فارمټ د جوړولو لپاره هڅې کوي او چین هم د دغه وړاندیز ملاتړ کړی دی. د یوې سیمه ییزې تګلارې د پراختیا لپاره موږ غواړو چې د هند، پاکستان، ایران، چین او روسیې سره د جی پنځه په څیر یو بنسټیز فارمټ جوړ کړو. موږ باور لرو چې دا نه یوازې د سیمه ییزې اجماع ته د رسیدو لپاره یوه لاره کیدای شي، بلکې د اجماع پلي کول باید د افغانستان اوسنیو واکمنانو ته څرګنده کړي چې دوی باید زموږ خبرې واوري. ښاغلي کابلوف زیاته کړې روسیه نه غواړي چې د نورو هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي، خو د طالبانو د مدیریت د لارو چارو په اړه خپله مایوسي نه شي پټولی. له بلې خوا د سرپرست حکومت د ویان مرستیال وایي هر هغه ګام چې د افغانستان او نړۍ ترمنځ د سوداګرۍ، اقتصاد د پراختیا او د اړیکو د پیاوړتیا لامل کیږي د ستاینې وړ دی. هر هغه تحرک چې د افغانستان د اسلامي امارت او همدارنګه د افغانستان له خلکو سره په اقتصادي، تجارتي او د روابطو په برقرار کولو کې مهمیت تمامېدلی سي، دا مثبت ګام ده. د سیاسي چارو شمیر کارپوهان د افغانستان په اړه د دغه نوي فارمټ رامنځته کېدل په سیمه کې د دغو هیوادونو د ګټو د خوندي کولو یوه هڅه ګڼي. هر نوع فرمت باید دارای دو ویژگی مهم باشد. نخست اینکه واقعیت های متکثر و متنوع افغانستان باید مد نظر قرار بگیرد و دیگر اینکه افغانستان نباید وسیله و ابزار رقابت قدرت های بزرگ قرار بگیرد. هر قدر این اتحادیه ها جور شود و پای افغانستان در اوج دخیل باشد و کوشش بکنند که صادقانه منطقه را امن بسازه، این هم به نفع افغانستان است، هم به نفع منطقه است. سره له دې چې افغانستان د یو شمیر نړیوالو سازمانونو غړیتوب لري، خود دغو سازمانونو په ډیرو غونډو کې د اسلامي امارت استازی نه بلل کیږي.